دا وزیرستان سټوډنټس دی دوی باطن کوي تاسو په مخ کې او د عبدل ولی خان یونیورسيټي نه راغله بیان باندې سره مرسته کوي تاسو کلاسونو په پړګه کې پلیز ویلکم یونیورسيټي اف سوابي سټوډنټس دی باطن کوي ډپارټمنټ اف مایکرو بایولوژي او ډپارټمنټ اف جیولوژي سټوډنټس دی نو پلیز ویلکم
Thank you very much. A huge round of applause for both of the teams from Abdul Wali Khan University and Department of Microbiology and Geology. इसके बाद मैं दावत दूंगा